د سلام په وړاندې کولو سره خبری ساعت ته ښه راغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. د افغان حکومت له مشرانو سره د خلیلزاد احتمالي لیدنه. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي په اسلام آباد کې له پاکستاني چارواکو سره لیدنه او خبرې اترې کړې او نن ماښام کابل ته رسیدلی دی. وقع نزدیک هم نیکه ده چند هفته ولی ده چند ماه ما شاهد پیشرفتای بسیار قابل ملاحظه می باشیم. ده ولسی جرگی پورسته و پایلو که ده جدی بدلون احتمال ده تاکنو ده شکایت آوریدو کمیسون وید ده احتمال شده چه ده ولسی جرگی تاکنو پورسته و پایلو که ده پاموار بدلون راشی. فیصله هایی که در ارتباط با نتایج ابتدایی صورت خواهد گرفت طبیعتا تغییرات جدی را ممکنه که در لیست خواهد شد. با خپل وخت سره د ولسمشری ټاکنو ته چمتووالی اجرایه ریاست وایي حکومت په ټاکلي وخت د ولسمشری ټاکنو د ترسره کېدو لپاره پوره چمتووالی لري. آمادگی که لازم بود به خاطر ثبت نام کاندیدای ریاست جمهوری در بخش دانشگاه ما گرفته شده. د خوشحال خان خټک پر آثار او علمی غونډه په کابل کې د پښتو ژبې د نامتو شاعر خوشحال خان خټک پر آثار او علمی او څېړنیزه غونډه وشوه. او په جنوا کې د سوریې په رابطه ناسته. په جنوا کې د سوریې په تړاو د ایران، روسیې او ترکیې د بهرنیو چارو وزیرانو غونډه وکړه. دا هم پوره خبرونه. از سید یمالی میم. د ابوظبي په غونډه کې د لومړي ځل لپاره د طالبانو او افغاني شبکې یو شمېر غړو ګډون وکړ. طالب استازو د امریکا، عربستان، پاکستان او عربي متحده اماراتو له استازو سره په لیدنه کې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو پر وتو ټینګار وکړ. په ابوظبي کې د افغانستان حکومت پلاوی هم حضور لري، خو طالبانو له دې پلاوي سره هر ډول لیدنه رد کړې ده. اخوا د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي په اسلام آباد کې له پاکستاني چارواکو سره لیدنه او خبرې اترې کړي. په همدې حال کې زلمی خلیلزاد نن ماښام کابل ته رارسېدلی. د ابوظبي د ناسي په وروستۍ ورځ د طالبانو استازو د سعودي عربستان، متحده عربي اماراتو او پاکستان له استازو سره خبرې اترې وکړې. طالبان وایي په دغه ناسه کې تر ډېره له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو پر وتلو خبرې وشوې، او دا ډله د هوایي بریدونو د درېدو او له بندیانو سره د ناسم چلند په پای ته رسېدو او د دوی د خوشې کولو غوښتونکي ده. له بلې خوا طالبانو ته نږدې سرچینې وایي په دې ناسه کې طالبانو او حقاني ډلې یو شمېر لوړپوړي غړي هم برخه لري. دا ښکاري چې ممکن انیس حقاني د امریکایي استادانو په مقابلو کې خوشه شي، او تر څنګ یې نه تنها یوازې انیس حقاني، حتی ځینې نور طالبان به هم خوشه شي. طالبان ته ځینې نږدې سرچینې وایي طالبانو استازي په ابوظبي ښار کې د سعودي عربستان، پاکستان، امریکا او متحده عربي اماراتو له استازو سره په یوه هوټل کې اوسېږي، خو د افغان حکومت مرکچي پلاوی په بیل هوټل کې دی او تر اوسه هم طالبان نه دي حاضر شوي له دغه پلاوي سره وګوري. د سولې لپاره په سیمهییزو چارو کې د ولسمشر ځانګړی استازی او د سولې د عالي شورا دارالانشا رئیس د سولې په عالي شورا کې د معرفي کولو پر ورځ په نږدې راتلونکي کې د سولې د بهیر د بری خبره کوي. وقع نزدیک هم نیکه ده چند هفته ولی ده چند ماه ما شاهد پیشرفتای بسیار قابل ملاحظه می باشیم. در راست اگر پراگندگی در این طرف پیش بیه، دولت یک سری شعارها را بده، احزاب سیاسی یک سری شعارهای دیگی را بده، این به هیچ وجه به صور که ما می خواهیم کمک نخواهد کرد. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د ابوظبي د ناستي په اړه وایي د افغانستان جګړه به هغه وخت پای ته ورسیږي چې دواړه لوري پر یوې سیاسي حل لارې موافقه وکړي. د ابوظبي ناسته په افغانستان کې تاوتریخوالي او جګړو د پای ته رسولو لپاره د امریکا له هڅو څخه دي، او دا هڅې د امریکا د سویلي اسیا د ستراتیژۍ یوه برخه ده. او موږ له پخوا راهیسې ویلي چې دې جګړې د پای ته رسېدو یوازنۍ لار دا ده چې افغانان یوې سیاسي حل لارې ته ورسیږي. طالبانو ته ځینې انرژي سرچینې وایي طالبانو استازي په ابوظبي ښار کې د سعودي عربستان، پاکستان، امریکا او متحده عربي اماراتو له استازو سره په یوه هوټل کې اوسېږي، خو د افغان حکومت مرکچي پلاوی په بیل هوټل کې دی.
د ټاکنو د شکایت اوریدو کمیسیون وایي د دې احتمال شته چې د ولسي جرګې ټاکنو په وروستیو پایلو کې د پام وړ بدلونونه راشي. د دغه کمیسیون ویاند وایي د ولسي جرګې په لومړنیو پایلو کې بریا په ټاکنو کې د بریا په معنا نه ده. اخوا د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي راتلونکې اونۍ به د کابل د ولسي جرګې لومړنۍ پایلې اعلان شي. د نهشتو ولایتونو د ولسي جرګې ټاکنو له لومړنیو پایلو څه باندې زر شکایتونه د دغو شکایتونو څیړل به د دغو نهویشتو ولایتونو د ولسي جرګې ټاکنو واقعي او وروستي ګټونکي او بایلونکي روښانه کړي. تر اوسه تر ټولو زیات شکایتونه له کونړ، لوګر، غور او فاریاب ولایتونو ثبت شوي دي. در نتایج ابتدایی که اعلان شده، فیصله های قبلی کمیسیون شکایات انتخاباتی که نسبت به شکایات مربوط به روز انتخابات بود که برخی از اون شکایات ها رسیدگیشان منجر شده به ابطال آرای برخی از مراکز و محلات و او در نتایج ابتدایی در نظر گرفته نشده، اونو فیصله ها جمع فیصله هایی که در ارتباط با نتایج ابتدایی صورت خواهد گرفت طبیعتا تغییرات جدی را ممکنه که در لیست ها ایجاد کنه. در ټاکنو خپلواک کمیسیون تر اوسه د نهشتو ولایتونو د ټاکنو لومړنۍ پایلې اعلان کړي او په راتلونکې اونۍ کې د کابل په ګډون د څلورو ولایتونو د لومړنیو پایلو د اعلان خبر ورکوي. ننګرهار را گفتم که احتمالا تا امشب و یا هم فردا اول وقت بخیر از طریق کنفرانس مطبوعاتی اعلام خواهیم کرد. کارش 70-80% پیش رفته. مسئله بغلان و مسئله پکتیا گفتم که مشکلاتی که در بین خود کاندیدای محترم بود و اختلافاتی که داشتن سبب شده بود که کار هیچ پیش نره. رئیس های نو برشان مقرر شد، با تیم های نو دیروز رفتن. امیدوارستم که امروز کار شروع بکنن، در یک روز دو روز ای پیش بره. په دې لړ کې پر ټاکنو څارونکي بنسټونه د ولسي جرګې ټاکنو لومړنۍ پایلې نیمګړې بولي او په رڼا توګه د ثبت شویو شکایتونو څېړل د ټاکنیز عدالت د ټینګښت لپاره یوازنۍ لار بولي. نبود همکاری از آدرس کمیسیون انتخابات، فشار سیاسی از آدرس حکومت بالای کمیسیون سم شکایت وظیفهشان خیلی دشوار میسازه و ما مطمئن نیستیم که واقعا بتانن تغییرات بیشتر اونا وارد کنن. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د ولسي جرګې وروستۍ پایلې به د لومړنیو پایلو په شان په تدریجي توګه اعلان کړي او د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون وایي د هغو ولایتونو د شکایتونو د څېړلو لومړی پړاو پای ته رسېدلی چې پایلې ژر اعلان شوي دي. اجرایه ریاست وایي حکومت په ټاکلي وخت د ولسمشرۍ ټاکنو د ترسره کېدو لپاره پوره چمتووالی لري. د اجرایه ریاست ویان د سولې د خبرو اترو لپاره د ولسمشرۍ په ټاکنو کې ځنډ د امکان وړ نه بولي، خو زیاتوي که د ټاکنو خپلواک کمیسیون په خپلو عملیاتي چارو کې د ستونزو له امله ټاکنې وځنډوي دا به فني ځنډ وي. اخوا د ولسمشرۍ ټاکنو د نوماندانو د نوملیکنې لپاره درې ورځې پاتې دي، خو تر دې دمه کوم سیاسي بهیر خپل ټاکنیز ټکټ نه دی چمتو کړی. په همدې حال کې د جنبش ملي ګوند وایي له هغه ټاکنیز ټکټ سره به یو ځای شي چې لومړني معاونیت هغوی ته ورکړي. د ولسمشرۍ ټاکنو نوماندانو د نوملیکنې لپاره درې ورځې پاتې دي. نن د ولسمشرۍ ټاکنو نوماندانو د نوملیکنې د فورمې اخیستلو لپاره لومړنۍ ورځ وه، خو د ولسمشرۍ ټاکنو هیڅ یو نومان او یا کوم ګوند د دې فورمې د ترلاسه کولو لپاره د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته نه دي ورغلي. آمادگی که لازم بود به خاطر ثبت نام کاندیدای ریاست جمهوری در بخش دانشگاه ما گرفته شده. په دې کې د یو ګډ ټاکنیز ټکټ د جوړېدو لپاره د ګوندونو مشرانو لیدکاته ډیر شوي دي. په داسې حال کې چې د لوی ملي ائتلاف تر نامه لاندې د سیاسي جریان د ګډوډېدو په اړه شکونه شته، خو د دې سیاسي جریان یو لوړ پوړی غړی د دې سیاسي جریان څخه د ولسمشرۍ ټاکنو د احتمالي نوماند د معرفي کېدو خبر ورکوي. بین خود صحبت کردیم و یک کاندید خواد داشتیم و از هیچ کسی دیگر حمایت نخواد کرد. انشالله و رحمان که به طرف کامیابی میریم. بل پلو ملي جنبش له ټاکنیز ټکټ سره د دې ګوند د یوځای کېدو یو مهم شرط د ولسمشرۍ د لومړي مرستیالۍ څوکۍ بولي. شرط اول اساسي معاونیت اول است، بعدا موضوعات در واقع تحقق خواسته های مردم ما و رای حل و بیرون رفت از بحران فعلی افغانستان موضوعات است که پیش شرط های ماست. د غراد حزب اسلامي له نورو ګوندونو سره د ټاکنیز ټکټ په تړاو د خپلو خبرو د دوام خبر ورکوي. حزب در روزهای آینده در مشورت نزدیک با احزاب مؤثر و تاثیرگذار فیصله خود اعلان خواهد کرد. په دې کې د اجرایه رئیس ویان د جهاد او مقاومت له حوزې د مشخص نوماند معرفي کېدو خبره کوي.
شخص رئیس اجرایت هنوز تصمیم نهایی خود را اعلان نکردن. این تصمیم بعد از مذاکره و رئیس نهایی که جریان داره صورت خواهد گرفت، اما قطعا ما این حوزه نامزد خود را برای انتخابات ریاست جمهوری به صورت مستقل می داشته باشه. بلغاړه د ولسمشي ټاکونو د ترسره کیدو د ځن اوازی هم شتون لري، خو اجرایه ریاست د سولې د خبراتو په تړاو د ټاکونو هر راز ځن رد کړی دی. په کابل کې د پښتو ژبې د نامتو شاعر خوشحال خان خټک پر آثار او علمي او څېړنیز غونډه وشوه. په دې غونډه کې د خیبر پښتونخوا او کوټې یو شمېر شاعرانو او لیکوالانو هم ګډون کړی و. یو شمېر لیکوالان خوشحال خان خټک د پښتو ادبیاتو یو ستر ستوری بولي. په ټولنیزو شبکو کې دغه ویډیو خپرېدل جدي غبرګونونو سره مخ شوي چې ادا کیږي ایرانی سرتیرو له افغان کډوالو سره ناوړه چلند کړی. یو شمېر افغانان چې په دې وروستیو کې له ایرانه راغلي د ایران د سرحدي پولیسو له ناوړه چلند نیوکه کوي، اخوا ایرانی ځواکونه دغه تورونه ردوي. دغه ویډیو چې دقیق وخت او ځای روښانه نه دی په ټولنیزو رسنیو کې پراخ توګه خپره شوې ده. واقعا نگران کننده است. چیزی که شما ایزان داشتیم ما هم از طریق صفحات مجازی دیدیم به کرات و مرات، منتها متاسفانه هیچ هموطن ما حاضر به درج شکایت پیش ما نشده که ما به شکایت از زور رسیدگی بکنیم. لبنی خواهد اولس مشرده ویند مرستیل وی در موضوع بله رسمی دارو چیزید. ما ادعاها مبنی بر آزار و اذیت آوارگان داخلی بخصوص آنانی که مربوط به ولایت هرات می باشند از طریق ادارات زیرب به وزارت محترم خارجه و وزارت محترم مهاجرین انعکاس دادند تا از طریق کمیسیون دو جانبه مورد رسیدگی قرار بگیرد. په کابل کې د ایران د سفارت د نظر په ترلاسه کولو بریالی نه شو، خو د ایران د پولیسو خبري اژانس د تصویرونه جالی بولي. له بلې خوا هغه یو شمېر کډوال چې په دې وروستیو کې له ایرانه ایستل شوي د ایراني پوځیانو پر چلند نیوکه کوي. برای من دیگه اونجا مغروض ضرب شدم، اذیت آزارش قرار گرفتیم و کتک کاری و با شوک میزدن، شوک برقی دیگه با گاز اسپری گاز اشکاور میزدن. ما را گفت که شما اینقدر پول باید جمع کنین ما را بفرستین بریم. ما هیچ کدوم پول نداشتیم. ما را چقدر زدن، اذیت و آزار کردن، فوش ناموس، فوش پدر و مادر، همه کار رو ما کردن. دیدیم با این رقمی بسته بود دستایش را زیر پای شعاب جوش میرخت، پای بچه ها کلن از این چیز زده بود. دیرات ولایت د کډوالو او رسنیدونکو چارو ریاست مسؤلین وایي د روان کال په بهیر کې څه باندې 300,000 افغان کډوال له ایران نه هیواد ته رسنه شوي چې څه باندې نیمایي د ایران د حکومت لخوا ایستل شوي دي. په کابل کې د پښتو ژبې د نامتو شاعر خوشحال خان خټک پر آثارو علمي او څېړنیزه غونډه وشوه. نورال په راپور کې. نابغه خوشحال خان دا د هغې غونډې نوم دی چې د لومړي ځل لپاره د پښتو ادبیاتو د لومړني شاعر خوشحال خان خټک په یاد په کابل کې د ولسمشر غني په حکم جوړه شوې ده. په پښتو ادبیاتو کې د لومړی ځل دا ملي خودي او ځان د یو ملت په حیث پیژندل دا موضوع د پښتنو ته وړاندې کړې ده. له خیبر پښتونخوا او کوټې څخه هم 15 شاعران او لیکوالان په دغه غونډه کې د ګډون لپاره کابل ته راغلي دي. خوشحال بابا په نثر کې هم کار کړی دی، په شعر کې هم کار کړی دی، د پښتنو روحاني تربیت هم کړی دی، سیاسي تربیت هم کړی دی. خوشحال خان خټک په خپلو ډېری آثارو کې پر افغانانو د نه یو موټي والي له امله نیوکې کړې دي. داسې یو شخصیت چې د دواړو غاړو د خلکو لپاره یې کار کړی دی. بحث او څېړنې او تحقیقات د دې ښکارندوی کوي چې دا ملت ته یوځای کېدو او سولې او ارامۍ ته د تګ لاره جوړوي. پرون خبره یې کړې ده، د نن خبره یې کړې ده، او موږ ته یو روډ میپ د مستقبل دپاره یو لار راته ښودلې ده. دغه شاعر شپږ ملامه غزلونه چې د پښتو او فارسي کلمو جوړښت پکې دی هم ویلي، او د دغو شعرونو قافیه یې تر ډېره پښتو ده. خوشحال خان خټک یو داسې شخصیت دی که ته د هغه شعر ولولې نو ستا به دا خیال شي دا خوشحال خټکو ټول عمر شعر لیکلی دی، او په هغه شعر کې زموږ د ټولنې هر اړخ څېړلی دی. اولین ځل خوشحال پیژندنه چې د خوشحال په اړه باندې یو کتاب ولیکل شو هغه روسانه ولیکه، د روسي ژبې څخه پښتو ژبې ته وژباړل شو. ولې که نن ورځ موږ اوس هم ځینو پښتنونو یا ځینې درې ژبو نه پښتنه وکړو په افغانستان کې چې خوشحال څوک دی شاید وی نه پیژني.
خوشحال خان خټک په 8 کلنۍ کې ومړ او له هغه په پښتو او فارسی ژبو څه باندې 200 کتابونه پاتې دي. ټاکل شوی پنځمه په ورځ په ولسمشرې ماڼۍ کې هم د خوشحال خان خټک د لمانځ غونډې څلورمه ورځ ترسره شي او په دې ورځ به د دغه نامتو شاعر د نورو کارونو یادونه وشي. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم خراغلاس د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي د کندوز د ټاکنو رئیس د ټاکنیزو درغلیو د تورونو په تړاو د څېړنې لپاره کابل ته راغوښتل شوی. د دغه کمیسون یو غړی وایي د بغلان او پکتیا د ټاکنو رئیسان هم کابل ته راغوښتل شوي او د هغوی پر ځای نوي چارواکي ټاکل شوي. اخوا د ولسي جرګې یو شمېر غړي په دې رابطه جدي څېړنې غواړي. که څه هم له نوماندانو څخه د پیسو د اخیستو په تور د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د عملیاتي دفتر د سرپرست عبیدالله نیازي له نیول کېدو کابو یو میاشت تیریږي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د کندوز له ولایتي رئیس څخه د پلټنو خبر ورکوي. رئیس کندوز خواسته شده به کابل امیال امیه تشریف دارن، در کابل هستن و امو گزارش هایی که در رسانه ها نشر شد به خاطر از اینکه تحقیق بکنیم پرسان بکنیم آمده در کابل است. امیدوار هستم که امروز کمیسیون فرصت پیدا بکنه و این موضوع را بررسی بکنه. مسئله نیازی یا رئیس عملیات صحوی ما متاسفانه هم تو گنگ است تا نمیالی و کمیسیون هم دقیقا نایفامه چون ایت سرنوشتش مشخص نیست. له بلې خوا د ولسي جرګې غړي د پراخو درغلیو او ځانګړو نوماندانو ته د پیسو په بدل کې د رایو د زیاتولو خبر ورکوي. اسناد ثبوت شواهد تش موجود دره. هر کس کې ای سنده نادیده گرفت به سرنوشت مردم قدوز معامله کرد او جوابگو به خدا و به ملت است. یک کاندیدی که فعلا در لست برنده ها اعلان شده، این کاندید توسط محکمه با 5 سال حبس تنفیزی که باید در محکمه سپری کنه، این هم حکم محکمه. د ولسی جرگ داغری د دغه بنسټ ولایتی رئیسان په مالی فساد تورنوی. اینها به عنوان مجرمین اصلی باید مورد پیگر قرار بگیرن. کمیسیون انتخابات ولایتی در ولایت هرات متهم به تبانی و پولداران است. این صدای مردم هرات است. لابلی خواده و رپورت لما خیچی تا کابل در تاکنیز دفتر در مسئول لخوا در تاکنو در خپلواک کمیسیون در انشاء ریاست لیگل شوی در کابل در رای و در بیاشون لو بهیر لیدی روستون سرمخم خدهیب. به اساس نظارت ما در خیلی از ولایات آرا بسیار به حد شاید بگویم 50% تغییر کرده و کسایی که هیچ رأی نداشتن به لیست ابتدایی راه پیدا کردن. د کابل د رایو د بیاشمیرلو د کارکوونکو د نوم لړ د دې ښودنه کوي چې نه ویشتنه د کارکوونکي د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د ریاست د مقام د یاور سلاکار او اجرایه مدیر لخوا معرفي شوي. شپږ ویشتنه دغه بنسټ د غړي حفیظ هاشمي، ولسنه دارالانشا د رئیس، ولسنه هم د اداري او مالي مرستیال معاذ الله دولتي، 15 تنه هم د عبدالقادر قریشي او رفیع الله بیدار او څه باندې 30 نور د دې ادارې د نورو کارکوونکو لخوا معرفي شوي. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام جری ریاست وایي د سولې په خبرو کې د موقت حکومت باس د امکان وړ نه دی. د جری ریاست ویان وایي تر دې دمه په عربي متحده اماراتو کې د سولې مرکچی پلاوی له طالبانو سره لیدنه او خبرې اترې نه دي کړي. اخوا د ولسي جرګې رئیس وایي اوس د افغانستان د سولې لپاره ملي او نړیواله اجماع جوړه شوې او سیاسي ګوندونه باید د حکومت حقوقي دریسته زیان ونه رسوي. په همدې حال کې د ولسي جرګې یو شمېر غړي د موقت حکومت جوړېدل یو شاتګ بولي، خو ځینې نور بیا د سولې لپاره د امتیازونو پر ورکړې ټینګار کوي. وسمحال ریټرز خبری آژانس خبر ورکړی چې په ابوظبي کې د طالبانو او امریکا د اساسو ترمنځ په خبرو اترو کې د لنډمهاله حکومت په اړه خبرې نه دي شوي، خو اجرایه ریاست د سولې خبرو لپاره هر راز مخکې شرط په ځانګړې توګه د لنډمهاله حکومت جوړېدل ناممکنه بولي. بحث ایسته که نیروهای تروریست و نیروهایی که باعث خشونت و نارامی در منطقه و در افغانستان هستند، اینا به نظام وارد شوند و کلیت نظام را بپذیرند و عملیه سیاسی را در قالب نظام سیاسی افغانستان آغاز بکنند، نه ای که ما از نو بیم حکومت موقت آغاز بکنیم.
که څه هم حکومت په اماراتو کې له طالبانو سره د خپل مرکچی پلاوی احتمالي لیدو ته هیله څرګنده کړې، خو اوس د درې ورځو په تیرېدو لا هم دواړو لوریو ترمنځ هیڅ راز لیده کاته نه دي ترسره شوي. حال شما بگوی که می استقلال، حریت، آزادی، اقتصاد، ثبات، امنیت در کجاست؟ وقتی که همه ازی وابسته به یک کلمه است که اصول هست، ما چرا همه قربانی ها را نتیم و اصول را به دست خود نبیاریم؟ زد ورون صحیل کام چه در پردو در خوشحالون در پاره پا در غروان که سنگندازی ونو کن. په همدې حال کې د ولسی جرګې ځینې نور غړي د لنډمهاله حکومت جوړېدل په شاتک او ناسم کار بولي. تشکیل حکومت موقت برای افغانستان زهر است. ما در این کشور برای ما صدا شد که چهار راه را شما انتخاب کنید، یا قبرستان یا از افغانستان خارج شوید یا دین اسلام را اختیار کنید یا جزیه بدید. ما بودیم که با ما یک گفته شد، بازم میترسیم که با ما یک بازم به زبان دیگه گفته نشود. په ورته مهال د ولسی جرګې رئیس د افغان دولت د سولې د مشورتي عالي بورډ غړیتوب لري او د سولې د خبرو اترو له څرنګوالي خوښ بریښي. حکومت استفاده کرده باشه، طرحها و پیشنهادهای احزاب جدا در نظر بگیره. به این ترتیب مخاطب احزاب افغانستان همچنان هست که اونا هم یک مقدار انعطاف نشان بده. طالبانو هم ټینګار کړی چې د دې ډلې استادی په اماراتو کې د افغان حکومت له مرکچی پلاوي سره د خبرو کوم تصمیم نه لري. دغې ډلې همداراز ویلي په دې ناسته کې د لنډمهاله حکومت پر جوړېدو او اوربان خبرې نه کیږي. نور خبرونه هم لرو، خو تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم خراغلاس په لوګر کې څه باندې سل ښوونځي ودانې نه لري. د لوګر یو شمېر زده کوونکي او ښوونکي د دې مطلب په څرګندول سره له حکومته د ښوونځیو جوړول غواړي. اخوا د لوګر د پوهنې ریاست مسؤولان وایي د ښوونځیو د جوړېدو لپاره یو پروګرام تر لاس لاندې لري. دمګړې په لوګر کې 314 ښوونځي فعال دي، خو د دې ولایت د پوهنې ریاست د شمیرو پر بنسټ 114 ودانۍ نه لري. د عمر فاروق ښوونځی د لوګر په مرکز پل عالم کې ده. که څه هم دغه ښوونځی د ولایت مقام تر څنګ دی، خو زده کوونکي د څښاک اوبو او کتابونو له کموالي ستونزې سره مخ دي. تقریبا یخ ده، په موږ لمر ته ناست یو او د سخته ګرمي ده، او په دې کې هم درس نسو ویلی. خو کله چې باران او یا یخ وي نو موږ د سیم کې مشکلات سره مخامخ او درس ادامه نسو ورکولی په سمه توګه. هلته موږ له ګرمۍ سره ستونزو سره مخامخ وو، اوس دا هوا یخه ده او موږ د یخنۍ سره مخ یو. او بله هم دا هغسې دا ستونزه هغسې دا د چکلو لپاره اوبه نشته، موږ له هغه سره ډېر ستونزې سره کوي. تاسو فکر وکړئ چې د والي د مقام څنګ ته په 15 مترۍ کې داسې یو سیم موجود وي چې هغوی نه خیمه لري او نه هم معیاري سیم لري، نو د هغوی ستونزه به څومره جدي وي. حتی موږ په ورځو ورځو باندې چې کله وخت باراني موسم وي او یا هم واورې وي، دغه سیمپونه رخصتو او دوی د درس د بهیر نه شاته پاتې وي. په همدې حال کې د لوګر ولایتي شورا وایي په لرې پرتو او ناامن سیمو کې ښوونځي لا ډېرو ستونزو سره لاس او ګرېوان دي. په دې برخه کې موږ د معارف د مسؤولینو سره جدي کار کوو چې پر روان د ولسمشر په هغه 300 مکاتبو کې چې غواړي سي 6000 مکاتبو کې یو هم د حضرت عمر فاروق د مرکزي لسې د توسعې برخه ده چې توسعه ورکول سي. چون وضعیت ما اوقدر که ما قناعت بخش بگم قناعت بخش نیست، اما باز ما و معلم صاحبا مبارزه کرده ایم، دروازه مکتب باز نگاه کرده ایم، شاگردای خود را تشویق تحسین کرده ایم به مکتب حاضر هستند انشالله. مشکل ولسوالی ها است و مردم طرف مرکز آمدن باید جذبشان بکنیم. عمدترین مشکل همی است که جای نداره مکتب، جایش مکتب نیست. با وسوسه ما شاگردار جذب میکنیم، هیچ وقت رد نکردیم از مکتب، خود تقریبا نکنیم صد شاگرد از ولسوالی ها داریم. په ورته مهال د لوګر د پوهنې ریاست په دې ولایت کې د ودانیو، درسي کتابونو، میز او څوکیو د کموالي ستونزه ومنله. اما قدر پولی که بر ما میایه ما صرف دیگه تعمیرات میکنیم، مثلا یا ایمار دیگه تعمیر میکنیم یا ترمیمات تعمیرهای گذشته ما هستند که اونا را ما ترمیم میکنیم. به می اساس است که بعض اوقات ما مشکل امی چی را می داشته باشیم که نام خدا مکاتب ما روز به روز افزایش یافته میره و تعمیرات جدید بر از اینا ساخته میشه. سره له دې هم د لوګر د پوهنې ریاست مسؤلین وایي په تېرو 12 کالو کې 109 ښوونځي ته نوې ودانۍ جوړې شوې دي.
په جوجان ولایت کې د طبیعي پیښو زیانمرو میرمنو له یوې ورځې ښوونیز پروګرام وروسته خپل لاسي صنایع نندارې ته وړاندې کړل. د دغه پروګرام د جوړېدو اصلي موخه بېوزلو میرمنو ته د کاري لارو چارو ښودل بلل شوي دي. دلته په شبرغان ښار کې د ښځو په لاس جوړو شویو توکو نندارتون جوړ شوی چې د جګړو او د طبیعي پیښو بې ځایه شوي کورنیو اړوندې دي. ما نظر به مو خواست خودشان که در محل محیطشان چی فعالیت بهتر است، آیدزا است، او را خودشان تنظیم بر ما پیشکش کردن و با قطع زنا کار کردیم. اینا فعالیت های دکانداری، مالداری، گلم بافی، قالین بافی، خورجین بافی، دستدوزی، خیاطی، اینا را انتخاب کردن، فعالیت کردن. دیدی نندارتون جوړون کې بنسټوایی تر دې دمه په جوزجان کې لزور ډیر نادار کورنۍ پیژندلی او د دې کورنۍ خوځو ته حرفه‌ای روزنه ورکړې ده. وقتی که می پروژه یا می کارهای تولیدی که خود ما را انجام دادیم سرپای خود دستا چدیم و همی خود ساختیم که ما می تانیم که یک کار را انجام بدیم. یک گرم می بافیم دیگان یک هفته دو هفته باز خوب است و از اخلاد خانواده هم کمک میشه. لدینان درتون سخه د شبرغان لزګونه اوسیدونکو لدینه کړي او د خوځو پلاس جوړ شوی محصولاتي پیری لدی. په کابل کې د واکه کړتیا د ماشومانو تنفسي ناروغي زیاتې کړي. د ماشومانو د اندرا ګاندی روغتون ډاکټران وایي پارو سلیرشتو ساعتونو کې هغوی ته د تنفسي ناروغۍ او څه باندې 400 ناروغان رسول کیږي. هغه روغتون چې د ورځې په سلګونه ناروغان ورته ورځي په دې ورځو کې له پخوا زیات ناروغان د درملنې لپاره ورځي. ډیری دغه ماشومان په تنفسي ناروغۍ اخته دي. امین ریزیش گرفته بود. ریزیش یه نفهمیدیم که سر نمیدار میکنند یک شب بسیار وضعیت ازی خراب شد. دوا خراب بود در منطقه گرد و غبار و در ککلتی علاقه نداره سینه ناست و خراب بود. در ماشوم در روختین روختون در دکتران و پوینه لها روزه رو ماشومانو چه پا چلی روشت ساعتونو که در روختون تلیگ دول که گی 15 سالانه هغه ماشومان ده چه پا کابل که ده هوا ککرتیان ناروغان کردیم. استفاده از مواد سوخت بی کیفیت مثل زغال، چوب و حتی بعضن سوختاندن رابر و بوت و اینا هوا را بسیار کثیف ساخت. یک تعداد مریضی هایی که سابقه مثل مریضی های اسما برانچل و یا مریضی سی او پی دی اینا می باشه این وضعیت خراب آب و هوا باعث تشدید امراض از یا می شه. افغانستان په وروستیو کلونو کې د هوا د ککړتیا او ځمکې د تودوخې له ستونزو سره مخامخ دی. د روانې میلادي میاشتې په لومړیو دوو اونیو کې د هېواد شپږو تنو چارواکو په پولنډ کې د موسمي بدلون په اړه د ملګرو ملتو سازمان په نړیواله غونډه کې ګډون وکړ تر څو له دغو ننګونو سره د مبارزې لپاره په راتلونکو میاشتو او کلونو کې چمتو وي. پروژه های اساسی از این بعد از سال 2020 آغاز میشه که در او وقت کشورهای صنعتی و پیشرفته سالانه 100 میلیارد دلار پرداخت میکنن و کشورهای مثل افغانستان که آسیب پذیر هستن اونا باید پروژه ها و طرح ها و کانسپت های خود باید مطابق معیارهای از اونا با همکاری وزارتخانه های زیرفت آماده بسازن و به دسترسشان قرار بدن. میشد که از اون تجارب اینجا استفاده شود هم مدیریت زباله ها صورت بگیرد و در نتیجه زباله ها تنها به اصطلاح یک پروسه مصرفی نباشد، پروسه تولیدی باشد که از اون انرژی را تولید کنیم. د شنبه په ورځ د ایر ویژول په نوم امریکایي بنسټ په یوه رپورټ کې د لسو ښارونو نومونه واخیستل چې د دغه بنسټ په وینا تر ټولو ککړه هوا لري. په دې رپورټ کې کابل د هوا د ککړتیا د کچې د 353 درجې په لرلو سره په لومړي سر کې دی. د خبرونو دوام په جنوا کې د سوریې په تړاو د ایران، روسیې او ترکیې د بهرنیو چارو وزیرانو غونډه وکړه. په دې غونډه کې د یوې ګډې کمیټې پر جوړېدو هوکړه وشوه. دا کمیټه به د سوریې د اساسي قانون د تدوین او د دایمي سولې په رابطه کار وکړي. د ملګرو ملتونو سازمان وایي دا کمیټه ډیرو اتسو ته اړتیا لري. هغه درې اړخیزه ناسته چې د روسیې، ترکیې او ایران د بهرنیو چارو د وزیرانو په ګډون د سویس په ژنیو ښار کې ترسره شوې وه، پرته له دې چې د سوریې د اساسي قانون د تدوین د کمیټې په اړه موافقه وکړي پای ته ورسېده. خو په دې ناسته کې موافقه وشوه چې په سوریه کې به د اساسي قانون د تدوین لپاره د کمیټې د ټاکلو او تلپاتې سولې د ټینګښت په موخه په راتلونکي کال کې بله غونډه جوړه شي. له بلې خوا د روسیې د بهرنیو چارو وزیر راتلونکي ناستې ډېرې مهمې بولي.
پدغه نه نزد که موافقه او شو چې بل نست دراتون کې نیلادی کال پلمبیو کې د سویس په ژنیو خر کې ترسره شي. د سوری لپاره د ملګرو ملتونو ځنګړی اساسي چې ډیر ژر د پای ته رسیږي وای د دې کمیټې د هر اړخیزوالي او با اعتبار کېدو لپاره باید لا زیاتې هڅې وشي. I would like also to stress وارم ټینګار وکم چې د ملګرو ملتونو سازمان هوډمن دی چې د سوری د خلکو د سوکالۍ لپاره خپل هڅو ته دوام ورکړي. غواړم د سوری په سیاسي بهیر کې د نړیوالې ټولنې د ارزښت یادونه هم وکړم. د کمیټې دنده چې ټاکل شوې د درې هیوادونو د راتلونکي میلادي کال په لومړیو کې په اړه خبرې وکړي. د سوری د اساسي قانون پر مسلې سربیره د ولسمشري ټاکنو ترسره کېدل او په دې هیواد کې تلپاتې سوری ټینګښت هم شامل دي. دا هم اقتصادي خبرونه. په دې وروستیو کې د وړو بیا د پام وړ زیاته شوې ده. یو شمیر پلورونکي وایي په دې وروستیو کې د وړو په هر بوجۍ کې تر 200 افغانۍ زیاتوالی راغلی. د کابل یو شمیر اوسیدونکي د خوراکي توکو د بیې پر زیاتوالي اندېښنه لري. که څه هم د اوړو تر څنګ په بازار کې د نورو لومړنیو خوراکي توکو بیې په لوړېدو دي، خو د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکي وایي په تېره یوه میاشت کې د اوړو په هره بوجۍ کې د بیې د 200 افغانیو په زیاتوالي د هغوی د خوراک یوه ډوډۍ هم ترې اخیستې ده. شاپور د پلازمینې یو موټر چلوونکی دی او وایي د کم عاید په ترلاسه کولو د اړتیا وړ خوراکي توکو د پیرلو توان نه لري. وضعیت خو بیخي خراب است، کاروبار نیست، قیمتي به اوج خود رسیده، روز به روز قیمت شده میرد. مثلا بوره را، مثلا برنج را، مثلا روغن را، این خوب به دلار میه. تنها تولیدات وطن خود ما که یک پیاز و کچالو و ترکاری است، حتی امین را خریده نمیتانه. بلپلاو په بازار کې د لومړنیو خوراکي توکو یو شمېر پلورونکي هم له اوسني وضعیت څخه خوښ نه بریښي. هغوی وایي په بازار کې د توکو د بیو لوړوالي سره هممهاله د هغوی د پلور بازار کچه راټیټه شوې ده. مای پیشتر 1200 بود، حالا از 1400 را پیدا کردیم. برنج چقدر بود؟ حالا چقدر شد؟ برنج دیگه 2200-300 می فروختیم، حالا برنج بشه شده 2500 را پیدا کردیم. اگر دلار ارزان شد نرخ ها در مجموع ارزان میشه، اگر دلار بلند شد مکمل نرخ ها بلند پیدا میکنه، نرخ بلند میشه، خود طبعا سر بازار تاثیر خود میکنه. د ناداری تر څنګ وزګارتیا د دې لامل شوی سو د هرې ورځې په تیریدو د هیوادوالو ژوند له ننګونو سره مخ شي. د ورکړل شویو شمیرو پر بنسټ اوسمهال 500 سلنه خلک وزګار او یا هم کم کار لري. د سولې او ډیموکراسۍ لپاره بنسټ د راتلونکي کال د بودیجې په سند کې له نیمګړتیاوو خبر ورکوي. دغه بنسټ وایي د راتلونکي کال په بودیجه کې د پرمختګونو تر څنګ نیمګړتیاوې هم لیدل کیږي. اخوا د روښانتیا د څار بنسټ د راتلونکي کال د بودیجې سند ولسی نه بولي. د راتلونکي کال د بودیجې د سند په اړه د سولې او ډیموکراسۍ لپاره د برابرۍ بنسټ نوې څېړنې ښیي چې د راتلونکي کال بودیجه د تیرو کلونو په شان تر ډیره په بهرنیو مرستو ولاړه ده، او په دې سند کې یو ځل بیا د عادي بودیجې په پرتله د پراختیایي بودیجې د ونډې کمښت د اندېښنې وړ دی. په دغه څېړنه کې راغلي چې د راتلونکي کال د پراختیایي بودیجې کچه د هیوادوالو د واقعي اړتیاو په پرتله کمه ده. معلومات مختصر و لازم را به جامعه مدنی و مردم ارائه کند تا اونا بفهمند که بودجه ملی چی تغییرات را در زندگی آنان می آورند. در اون کیا دیت سار بند ست هم در اطلون که کال دی بودجه سند بولی سینه، بلکه داس سند گرنی چی پا چوکارد که پروژی در کسان پا وقتن پا پامکنی ول کیگیم. نقش وزارت مالیه در موارد زیاد تعداد از افراد هم در وزارت مالیه هم در دولت بسیار کوشش کردند که نقش وکلا را به حد اقل برسانند، یا ای که به عباره دیگر نقش نفوذ سیاسی در انتخاب پروژه انکشافی را کم بسازند. کسر بودیجه ما بسیار محتاطانه من نظر گرفته شده که مطابق مترشون که از طرف صندوق وجی بین المللی IMF یک بنچمارک است بر ما، مطابق از او ما همون 0.8% جی دی پی ما را ما تانستیم پلان کنیم. د سولې او ډیموکراسۍ لپاره د برابرۍ بنسټ د څېړنو له مخې د راتلونکي کال د بودیجې له 399 میلیارد افغانیو څخه څه باندې 500 سلنه عواید یې په اختیاري او غیر اختیاري مرستو پورې اړه لري، او په دې برخه کې 12 میلیارد افغانۍ کسر هم اټکل شوی دی. د ملکی کارکونکو په معاشونو کې د مدیریت طرحه د مالی وزارت لخوا کابینې ته وړاندې شوه. د دې طرحې له مخې د دولتي کارکونکو د معاشونو زیاتوالی به د هغوی د وړتیاو له مخې وشي. دا طرحه به تر اصلاح وروسته ومنل شي. اخوا یو شمېر دولتي کارکونکي وایي د هغوی معاشونه عادلانه نه دي.
د مالی وزارت کابینه ته وتر هوړاندې کړي چې پر بنسټ د دولتي کارکونکو د ماشونو په سیستم کې به بنسټیز اصلاحات رامنځته شي. د مالی وزارت وایي د دې طرحې پر بنسټ به د لوړ پوړو او ټیټ پوړو بستونو ترمنځ د ماشونو ډیر زیات توپیر له منځه لاړ شي. به اساس از این طرح تغییر مثبت در معاشات کارمندان دولتی چی در رتبه های پایین از اجیر شروع و مامورین دیگر و چی در مقامات بلند شامل حال همگی می شود انشاءالله تغییرات مثبت رو ما خواهد کردیم. په ورته مهال د دولتي بنسټونو یو شمېر کارکوونکي وایي چې د دولتي ادارو د ټولو کارکوونکو معاشونه عادلانه نه دي. یک مامور ما که 5000 یا 6000 معاش میگیره از او زندگی خود را تامین میکنه و یک نفر که در بخش که به عنوان سی بی آر یا این آن کوره تنظیم کردن 60000 یک لگ بالاتر از او را معاش میگیره، این قطعا توازن نداره و ناعادلانه است. تکل شوی دغه طرح له سمون روسته د کابینې لوري تایید شي. د مالی وزارت د دې طرحې موخه په دولتي ادارو کې د کادرونو ساتل او د دولتي کارکوونکو په ژوند کې د مثبت بدلون راتلل بولي. د خبرونو دوام تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام په ننګرهار کې د برېښنا شرکت عواید له ټاکلي موخې څه باندې دوه برابره زیات شوي. د ننګرهار د برېښنا رئیس د پیرودونکو لخوا د پورونو ورکړه او د ضایاتو کموالی د عوایدو اصلي عوامل بولي. نوموړی زیاتوي اوس هم یو شمېر دولتي بنسټونه څه باندې 1.5 میلیارد افغانۍ له برېښنا څخه پوره وړي دي. په ننګرهار کې د برښنا شرکت مسؤلین وایي سږکال 386 میلیونه افغانۍ د دې ریاست د عاید د راټولولو برخې ته هدف ټاکل شوی و، خو دې ریاست 1.8 میلیونه افغانۍ راټولې کړې. د ننګرهار د برښنا شرکت رئیس وایي په دې ولایت کې د برښنا ضایات 40.3 میلیونه راټیټ شوي او د خدمتونو ښه والي تر څنګ دې ریاست د عوایدو ډېروالي ته هڅه کړې سو له پوروړو یې راټول کړي. سالوش په تمیلونه د هدف نمنګاله بیزاپه اوای ټولکونی دی او کالم ختم نه ده د منګا کال چې ده د ماغ 12 میاشتې ده نظر د برق دورو ته چوه دوره 2 میاشتې کیږي. د ضایاتو په برخه کې تاسو پیږی چې ضایات د لوړې دی ادارې معمولا نوې دی وکړه. د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان د برېښنا د لګښتونو د پیسو د راټولولو تر څنګ د زورواکو د عدلي او قضایي تعقیب د هوشمن میترونو پروژې په عملي کولو او د دې شرکت د عوایدو د راټولولو بهیر پر ښه والي ټینګار کوي. مستلزم یې است که یک سیستم درست و یک سیستم که با تکنولوژی همراه باشه که برنامه های هوشمند است که از طریق دولت باید با مشترکین خود ترنینگ بده و از او طریق اینا را تشویق بکنه که بلای برقشان را به موقع جمع‌آوری بکنه. د غرض ننګرهار د برښنا شرکت رئیس په بادپخ سیمه کې د دې ولایت د برښنا د مزو د پرې کولو په تړه وایي د امنیتي طرحو تر څنګ به په دې سیمه کې د برښنایي پروژو په عملي کولو د دې مزو د پرې کېدا مخه ونیول شي. د بادپخ خلکو ته موږ 22 پایې ترانسفرمری وړي دي، عملاً ورته شبکه سازي جریان لري. وخت کې چې دا خلک برق واخلي یوه ستونزه په دې ملیږي چې خپله برق ولري، بیا زه فکر کوم چې دا کارونه کې چې برق قطع کړي. د ننګرهار د برښنا شرکت د شمیرو پر بنسټ په دې ولایت کې د برښنا د پور مجموعه 1.5 میلیارد افغانۍ ته رسیږي چې له دې ډلې نږدې 1 میلیارد افغانۍ د ننګرهار کانال پوره وړی دی. د کاناډا په تورنټو ښار کې د امازون شرکت 600 نور کارکوونکي جذبوي. د مسؤلانو په وینا نوي کارکوونکي به د سافټویرونو د پراختیا او محاسبه کې کار وکړي. د ویلو ده چې امازون د نړۍ په کچه لوی آنلاین پلورنځی دی. په کاناډا کې د امازون شرکت د کار د پراختیا پر دوام اوس د دې شرکت مسؤلینو اعلام کړی چې په دې ښار کې له 600 ډیر بستونه اعلاموي. هغوی وایي دغه کسان باید تر راتلونکو 15 کلونو په امازون شرکت کې جذب شي. د کاناډا د تورنټو ښار په شمالي امریکا کې د امازون شرکت له لویو 13 مرکزونو یو ګڼل کیږي. Toronto we have teams from a number of different parts of the company. Delta Toronto ke muk da khpal sharkat le bila bilo bar khod le laru che de piridun ko de tahwil pa malumati da Amazon khidmaton pa web Alexa tablighat aw noor bar khi par makhudi kho muk gwaru delta da Amazon pa kar ki par akhtiyar amal se shi aw de brikhnai aw internet bar khu ke der fursatuna shtun le ri chi bayat par akhtiyar umumi no deru kar kaun ko ta atyal ru che le muk saradi yozay shi.
زه فکر کوم لازمه او اړینه ده چې باید د لا ډیر کاري ځواک د جذب لپاره هڅه وکړو. د تورنټو ښار لپاره د یوې ځانګړې ورځې په توګه او دغه کسانو لپاره د ځانګړې ورځې په توګه چې دغه دندې لاسته راوړي او د امازون لپاره هم په زړه پورې ګڼل کیږي چې پراختیا مومي او دا بریالیتوب دی. اوس مهال د کاناډا په بیلابیلو ښارونو کې په دې شرکت کې 800 کاناډایان کار کوي او ویل کیږي په دې ښار کې د امازون شرکت د کاروبار په پراختیا سره به تورنټو د امازون لویو مرکزونو وي. د افغانستان د فوټبال ملي لوبډلې د قطر په دوحه کې خپل تمرینونه پیل کړي. ټاکل شوې دا لوبډله د روان میلادي میاشتې په 25مه له پاکستان سره دوستانه لوبه وکړي. دا د افغانستان د امید فوټبال ملي لوبډله ده چې د قطر په دوحه کې خپل تمرینات پیل کړي دي. د افغانستان د امید ملي لوبډله تازه د مشتبه فیض په لارښوونه د هیواد د فوټبال فدراسیون لوري د دې فدراسیون په اډانه کې جوړه شوې او ټاکل شوې د همدې میلادي میاشتې په 25مه د قطر په دوحه کې د پاکستان ملي فوټبال لوبډلې سره یوه دوستانه لوبه ترسره کړي. تمرین بود که بتانیم تمام میدان استفاده بکنیم و از تمام میدان استفاده کردیم و بچه ها با سبزی که سبزی عادی است بلدیت پیدا کردن یک اندازه و آمادگی ما روز به روز زیادتر شده میره و پلانایی که گرفته شده طبق همون پلان تمرین داده میشه. په همدې حال کې لوبغاړي د داسې تمریناتي کلبونو جوړېدل له سرحده بهر د سیالیو د پیلو ترلاسه کولو په موخه اغیزمن بولي. سیالي برای آمادگی بازی مقدماتی آسیا است. ما خیلی زحمت کشیدیم با این کمپ هم خاص خاطر او بازی ها گرفتیم و انشالله بتونیم نتیجه خوبی بگیریم. دیده نمخ که موگ لاس ورزی کمپ پا کابل که درلوده او ویس دو لاس ورزی کمپ پا قطر که لروچه دیده تیم سطح دیر لوڑه ده او کوچونه او روزن که موگ سر دیر زیار او کوخخ بسی ترتو کمالو بچر پاکستان ملی تیم سر لرو آه که خواه نتیجه لاست رو. تیر کال د افغانستان امید ملي لوبډله د آسیا اتلولیو په لومړنیو سیالیو کې د عراق، عربستان او بحرین پر وړاندې د دریو ماتو له ترلاسه کولو وروسته او 13 ګولونو په خوړلو ونه شوای کړی سو د آسیا اتلولیو سیالیو ته لار ومومي. دا خبري ساعت الله مو بنشه.